سلام د یکس خان ری پینزو بجو ته خره غلاسن پینزنه یا پنځن بعد یو سر درې سو یو نوې المریز کال د خبرګول 25 مشه 2012 زیګ دیس کال د جون ل 14 نیټه سره سمون کړ ویان روح الله اشرف احمد زین په کابل کې د آسیایي هیوادونو په غونډه کې د څه باندې څلوېښت هیوادونو او نړیوالو بنسټونو استازو ګډون کړی و. د دغې غونډې لومړني ویناوال ولسمشر حامد کرزي په افغانستان کې سوله په سیمه کې سوله وبلله او د دغې غونډې له ګډون کوونکو وغوښتل څو د افغانستان د تلپاتې سولې لپاره همکاري وکړي. نوموړي همداراز وویل چې په غونډه کې چې په راتلونکې اونۍ کې د افغانستان له ملي شورا سره به ولري د راتلونکو ټاکنو ښې حکومتولۍ او له اداري فساد سره د مبارزې په اړه خبرې اترې وکړي. په کابل ښار کې د پنجشنبې په ورځ د آسیا د زړونو هیوادونو په غونډه کې له څلوېښتو زیاتو هیوادونو او نړیوالو ادارو په تېره به د شپږو ګاونډیو او د سیمې د اتو هیوادونو استازو برخه اخیستې وه. په دغه غونډه کې ولسمشر حامد کرزي د وینا په ترڅ کې په افغانستان کې سوله په سیمه کې سوله وبلله او د غونډې له برخوالو په تېره به سعودي عربستان او پاکستان څخه وغوښتل څو د سولې په خبرو کې له افغانستان سره مرسته وکړي. د سولې د عالي شورا مشر صلاح الدین رباني به په نږدې راتلونکي کې سعودي عربستان او پاکستان څخه لیدنه وکړي. افغانستان د سولې بریالیتوب او ملاتړ غوښتونکی دی. ولسمشر حامد کرزي دغه راز له بهرنیو ځواکونو څخه افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي چارو سپارل د افغانستان د حکومت مهم پروګرام وبلله او ټینګار یې وکړ چې د امنیتي چارو د درېیم پړاو سپارلو سره به د افغانستان د خلکو 15% امنیت د افغانستان حکومت پورې تړاو ولري. بل پلوه ولسمشر حامد کرزي زیاته کړه چې هېڅکله به هم د افغانستان او نورو لویدیځو هیوادونو ترمنځ ستراتیژیک هوکړ لاسلیک کول له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو د کموالي لامل نه شي. نوموړي له ګاونډیو هیوادونو څخه وغوښتل چې افغانستان چمتو دی څو له دوی سره هم ورته هوکړې لاسلیک کړي. موږ چې له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره اړیکو ته دوام ورکړو. موږ اوس له امریکا، جرمني، ایټالیا، فرانسې، اروپایي ټولنې او په دې وروستیو کې له هندوستان سره اړیکې لاسلیک کړي. دغه اړیکې له ګاونډیو هیوادونو سره په اړیکو کوم اغېز نه لري. ولسمشر حامد کرزي دغه راز پر ښه حکومت کولو او په ښه توګه د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې برخه کې ټینګار وکړ او زیاته کړه چې په پام کې د څو په ځینو برخو لکه د راتلونکو ټاکنو او ښه حکومت کولو برخه کې د افغانستان له پارلمان سره مشوره وکړي. له دې وړاندې ویل شوي وو چې ولسمشر حامد کرزي غواړي څو د اداري فساد او حکومت کولو برخه کې له ملي شورا سره مشوره وکړي، خو نن په کې د ټاکنو په اړه د بحث مشوره هم مطرح شوه. زه به د راتلونکې پنجشنبې په ورځ له پارلمان سره ځانګړې غونډه ولرم. د دولت د پرمختګ او د هغو ګامونو په اړه چې راتلونکو دوو کلونو کې به اوچتېږي د بنسټپالنې پر وړاندې مبارزې برخه کې به زمینه برابره کړو. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون هم د ویډیویي اړیکې په ترڅ کې وویل چې تېرو لسو کلونو په ترڅ کې افغانستان بریالیتوبونه لرلي دي، خو ټینګار یې وکړ چې اوس هم په دغه هېواد کې ننګونې شته. د یادونه وړ ده چې د آسیا د زړونو هیوادونو غونډه د استنبول د غونډې د بهیر دوام دی چې دوه کاله مخکې په ترکیه کې جوړه شوې وه، چې اوس هم د افغانستان او ترکیې د بهرنیو چارو وزیرانو کوربه دي. د آسیا د زړونو هیوادونو په نننۍ غونډه کې د پاکستان، ایران، چین، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، روسیې، ترکیې د بهرنیو چارو وزیرانو او د هند د پراختیا د وزیر سربیره د امریکا، بریتانیا، استرالیا، کاناډا، ډنمارک، مصر، فرانسې، آلمان، عراق، ایټالیا، جاپان د هیوادونو استازو او دغه راز د دولسو نړیوالو سازمانونو استازو هم پکې برخه اخیستې وه. له دې ټولو سره سره د آسیا د زړونو هیوادونو په نوم غونډه څو شېبې د مخه د یوې اعلامیې په خپرولو سره پای ته ورسېده. د غونډې ګډون کوونکو هیواد ژمنه وکړه چې له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره د مبارزې، طبیعي پیښو سره د مبارزې، سیاسي، سوداګریزو او اقتصادي په مرستو په ګډون پر اوو موضوعګانو هوکړه وشوه. په همدې حال کې د هیواد کورنیو چارو وزیر وایي چې ګډون کوونکي هیوادونه به پر خپلو ژمنو ولاړ وي. همدا اوس زموږ خبریال بشیر احمد قاسانی زموږ سره په استودیو کې دی او په دې اړه به ورڅخه پوښتنې ولرو. قاسانی صاحب ښه راغلاست، او که ووایئ چې د نننۍ غونډې وروستي جزئیات څه دي؟ سپاس همکار عزیز، مرز احترام ادب خدمت شما و بیندگان عزیز دارم. کنفرانس امروز با یک اعلامیه 36 ماده ای به کار خود پایان داد. البته این کنفرانس ادامه کنفرانس استانبول است که در ماه نوامبر سال گذشته به هدف اعتماد سازی میان کشورهای 15 کشور قلب آسیا راه اندازی شده. در این کنفرانس 7 موضوع محوری و عمده که البته تعدید مشترک و منافع مشترک به این 7 موضوع وجود داره بحث شد. این 7 موضوع عبارت از مبارزه مشترک با عراس افغانی، مبارزه با مواد مخدر، مبارزه با رویدادهای طبیعی و همزمان
همکاری مشترک در بود سیاسی، اقتصادی و بازرگانی بود که این کنفرانس به کار خود پایان داد و البته تمام اعضای شرکت کننده در این کنفرانس که دست کم 40 کشور و سازمان بود که 15 کشور عمده که اینجا گفتگو کردن توافق کردن که صلح و ثبات در افغانستان به نفع صلح و ثبات در منطقه است. البته نگرانی که وجود داشت انواره نگرانی هایی که وجود در کنفرانس های پیوسته در پیرامون افغانستان برگزار شده، یک نگرانی وجود داره اویی است که کنفرانس ها تعداد چون عملی نشده. امروز وزیر خارجه پرسشی که از پیشش مطرح شد و در پاسخ گفت که خوشبینی های وجود داره و تمام کشورهای منطقه به این تعهد کردن که تصامیمی که در این کنفرانس گرفته شده ایر عملی خواهد ساختن. بله، افغان حکومت تر کوم حد پر هیلمند دی چه دغه هیوادونو چه ژمنه کړی ده د مرستو سپړه څومره هیلمند دی چې ژمنه به عملی شي؟ حکومت افغانستان و تمام کشورهایی که در اینجا حضور داشتن و سخنرانی کردن، البته اونا تهدیدایی که در افغانستان و منطقه وجود داره تهدیدای مشترک دونستن و تاکید کردن که مبارزه مشترک باید صورت بگیره، مخصوصا در بخش مواد مخدر، همزمان مبارزه با راس افغانی. از این مسائل حکومت افغانستان خوشبین است که تعهداتی که بار صورت گرفته ای باید حل شود و تمام کشورهای قلب آسیا باید همکاری بکنن. در مخدرات تو که امنیتی چار که کم هیوادونو دیر تنگار وکه در اجمنو پرده در کار مبارزه با راس افغانی و مبارزه با مواد مخدر بیشتر روسیه نگرانی خود ابراز کرد و گفت که مواد مخدری که در افغانستان تولید میشه ای به ضرر روسیه است و همزمان از ای ایران ابراز نگرانی کرد و گفت که با حضور نیروهای خارجی در افغانستان کشت مواد مخدر و همزمان راس افغانی افزایش پیدا کرده. البته یک مسئله گفت که باید نمونه که تمام کشورها تاکید کردن که در سال دو بار جلسه داشته باشن و جلسه آیندهشان در قزاقستان برگزار خواهد شد. مننه قاسمی سپتاس شکر. د یک تلویزیون خبریال بشیر احمد قاسانی او چې د نننۍ کانفرانس په اړه معلومات راکول. اوس هم راځو د نورو خبرونو په لور. له ترهګرۍ او مخدراتو سره پرله پسې مبارزه په کابل کې د آسیایي هیوادونو په غونډه کې د بحث له مهمو ټکو څخه و. په داسې حال کې چې د غونډې ډېری ګډون کوونکو له افغانستان سره په خپلو ژمنو او امنیتي او له مخدراتو سره د مبارزې سیاسي او اقتصادي برخو کې پر مرستو ټینګار وکړ. امنیت یا خوندیتوب هغه اصل دی چې په وروستیو کلونو کې د افغانستان او سیمې په اړه په جوړو شویو غونډو کې د خبرو اصلې چوبلیس بلل کېده، خو دا ورله نشۍ توکو سره مبارزه ډېره مطرح وه. داسې چې په دغه غونډه کې نشۍ توکي په افغانستان او سیمه کې د ترهګرو د پیاوړتیا او تر ټولو لوی ګواښ په توګه یادونه شوې. опыт организации договора روسیا غواړي څو په افغانستان کې د کوکنارو کښت لمنځه وړل شي. د نشې توکو هغه کارخونې چې په یو شمېر د امنو ولایتونو کې شته لمنځه وړل شي. په افغانستان کې د کوکنارو کښت اندېښمنوونکی دی او باید د سیمې د هیوادونو په مرسته د هغه له کښت او بهر ته د هغې له قاچاق څخه مخنیوی وشي. د کوکنارو کښت په افغانستان او سیمه کې د ترهګرۍ د پیاوړتیا لامل کېږي او روسیه هوډمنه ده څو په راتلونکي کې افغانستان د نشۍ توکو څخه یو پاک هیواد واوسي او د دغه کار لپاره د سیمې او نړۍ د هیوادونو مرسته اړینه ده. پاکستان دلته دی ځکه چې یو باثباته، غښتلی او ودان افغانستان غواړي. دغه امر د پاکستان لپاره ډېر ارزښت لري. د دواړو خواوو په برخه کې د افغانستان په اړه زموږ دریځ د سولې او ټیکاو، د سولې د خبرو، سوداګرۍ، ترانزیت، پوهنې، روغتیا او انرژي په برخو کې زموږ د هڅو پر همغږي کولو متمرکز دي چې په افغانستان کې د ټیکاو د ټینګښت په موخه تر لاس لاندې نیول شوي دي. په همدې حال کې ترهګري هم د غونډې د یوې مهمې موضوع په توګه څېړل شوې ده. داسې چې د غونډې یو شمېر ګډون کوونکو د دغې سکلو د جرلو پر لمنځه وړو او د افغانستان د پولو هاخوا د ترهګرو اصلي پټنځایونو ته پر پاملرنې ټینګار وکړ. پاکستان از هیر بیکوز پاکستان وانټس زه په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لخوا د بشري حقوقو د نقص، د ملکی وګړو د وژنې، تاوتریخوالي او د ناامنیو د پراختیا په اړه خپل اندېښنه څرګندوم. په خوشنۍ سره په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شتون امنیتي اکر یې لا کړکېچل کړی، ترهګري فعالیتونه یې پراخ کړي او د نشې توکو د کاروبار او تولید د زیاتوالي لامل شوی دی. چین د خپل هیواد کورني شرکتونه هڅوي څو په افغانستان کې پانګونه وکړي. موږ هیله مند یو چې د عینک د مسو او امو نفتي حوزې په نوم دوه پروژې ډېر ژر پر تولید پیل وکړي او موږ د افغانستان خبرو ته ارزښت ورکوو، ځکه چې د دغه شرکت د ملاتړ او امنیت د ټینګښت ژمنه یې کړې ده. موږ هیله مند یو چې دغه دوه پروژې نه یوازې د کارموندنې لامل شي، بلکې د افغانستان د کورني اقتصاد د ودې لامل هم شي.
په دغه غونډه کې په افغانستان کې د اقتصادي پرمختګ څرنګوالی او په دغه برخه کې د شته ستونزو لمنځه وړل هم د ګډون کوونکو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د ویناو مهمه برخه وه. خو بیا په افغانستان کې د لا زیاتې پانګونې په اړه پر ژمنو او له اقتصادي پرمختګونو پر ملاتړ له ټینګار سره د اقتصادي پروژو د امنیت ټینګښت هم د سیمې د یو شمېر هیوادونو د اندېښنې په توګه پر ځای ده. Does we have an important role in overcoming da dera dina da che pa afghanistan ke da trahkari lashtun sarbira la puli ha khwa da trahkari la mali ideologic aw logistikim la tar tsakha ham yada wanawshi da gastun zan yawasi afghanistan da khatar sara makhkawi balki da simi aw nadi la para ham loi kwaqtai mok puhi gu che da gastun za hets kala la pauzi lari nashi hawaritai balki siyasi lari ta ham artya dari china will provide another grant da khpalo malguru ratun ki aw geografiyai aw siyasi adiko ta pa pam sara har hagat sa che pa afghanistan که تر سره کیږي په یو ډول پر موږ هم اغیز کوي. له همدې امله د افغانستان د سولې او ټیکاو لپاره هڅې څومره چې زموږ په ګټه ده زموږ مسؤلیت هم دی. اوس هغه مهال رسېدلی څو د افغانستان او سیمې د ستونزو د هوارۍ په موخه خپلې هڅې ګړندۍ کړو او له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره جدي مبارزه وکړو. له دې وړاندې هم کابل د دغه شان غونډو شاهد و چې په دغه برخه کې د تر ټولو لوی غونډې په توګه له کابل غونډې څخه یادونه کولی شو. هغه غونډه چې تیر کال د څه د پاساویا هیوادونو په ګډون رشیوه او د افغانستان د دولت لارې د نړیوالو مرستو د 15 سلنه پر لګیدو هوکړه وشوه. خو ویل کیږي چې دغه موضوع لا تر اوسه هم په سمه توګه نه ده پلې شوې. له پاکستان سره د امریکا د مرستو لپاره د اړونو وړاندې کېدل او د 15 اساسي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه په کابل کې د امن فضا کې ترسره شوه. بیا هم نړۍ 15 بجو ته خراغلست. د خلکو یو شمیر اساسي او د سیاسي چارو یو شمیر کاربوهان په دې باور دي چې د آسیایي هیوادونو غونډه کولی شي د سیمې د هیوادونو ترمنځ د باور د لا ښه والي او په افغانستان کې د پانګونې زمینې برابرې کړي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر کرزي د دغې غونډې په پیل کې د باور جوړونې او له افغانستان سره د سیمې د هیوادونو د مرستو پر څرنګوالي ټینګار وکړ. په کابل ښار کې د آسیا د زړونو هیوادونو غونډه له بېلابېلو لیدلورو سره مخ شوې. د خلکو ځینې استازي وایي چې د افغانستان د حکومت مشرۍ د غونډې جوړول کولی شي له ځینو لویدیځو هیوادونو سره د افغانستان د ستراتیژیک هوکړې د لاسته کولو برخه کې د ګاونډیو هیوادونو اندېښنې لرې او د سیمې هیوادونه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې برخه کې وهڅوي. جلسه بسیار با ارزش است. روابط خوب، روابط حسن نظر و اعتماد بین کشورهای منطقه را بیشتر فراهم میسازد و افغانستان یک بار دیگر به کشورهای منطقه ای هشدار داد که این کشور صاحب داره دیگر به میراث هیچ کسی تقسیم دهنده نخواهد شد. افغانستان قلب آسیاست، آسایش و آرامشش به کل آسیاست و نارامیش تا دامنه اروپا و امریکا را هم خواهد گرفت. آسیا د زړونو هیوادونو د غونډې اصلي چورلیز په سیمه کې د ثبات د رامنځته کولو برخه کې د مرستو راجلبول دي. خو د افغانستان د سیمه ییز مطالعاتو مرکز په کار چندان باور نه لري. د پاکستان د ملي ګټو د خوندي ساتلو په خاطر هم هند تهدیدېږي، هم افغانستان تهدیدېږي، هم منځنۍ آسیا تهدیدېږي. د ټولو ته په کتلو سره څنګه کولای شو یوې نړیوالې اجماع او طرز تفکر ته ورسیږو چې د هر هیواد مشروع ګټې هم خوندي شي، منطقی او مشروع ګټې او سیمه هم ثبات ولري، سالم تجارتي او ترانزیتي روابط خوندي شي او د نړیوال نظارت او تضمین لاندې وشي. دغه کنفرانسونه که څه هم عملا د افغانستان په وضعیت کې د بدلون په خاطر ډیر اغیزمن ماته نه ښکاري، مګر د دغه فکر را رامنځته کولو او د هیوادونو د هڅولو لپاره چې د خپلو ګټو تر څنګ د سیمه ییز ثبات په فکر کې هم اوسي ګټور او د دې یو حل لارې د رامنځته کولو محافل ګڼلی شو. د دغه غونډې بله موخه د افغانستان پر وړاندې د سیمې او نړۍ د لوی اقتصادي دروازو پرانیستل دي چې اقتصادي چارو ځینې شنونکي دغه کار هرکلی کوي. از لحاظ اقتصادی ای دقیقه درها را باز کرد برای رفتن به توکیو. کسای کشوری که 15 کشوری که در اینجا هست با سازمان ها وقتی میرن به توکیو میرن هر 15 دارای تعهدات کنفرانس کابل است و در اونجا تکرار از در حقیقت نمی تاییدش انجام میده و سهولت های لازم در کنفرانس توکیو برای ما ایجاد میکنن. ما شما میفهمیم که کنفرانس توکیو کاملا اقتصادی است و در حقیقت اجندای کاری اقتصادی افغانستان از سال 2014 تا 2024 در توکیو پیریزی میشه.
د دې سربېره د سیاسي چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د آسیا د زړونو هېوادونو غونډه به په سیمه کې د سیاسي اقتصادي مرستو لپاره زمینه برابره کړي. با وجودی که دی کنفرانس دیدگاه های متفاوتی به خصوص از طرف ایران ارائه شد، ولی به هر صورت همکاری های کشورهای منطقه دی کنفرانس زیاد موثر است و نیروهای امنیتی که تانستن تامین امنیت کنند سپاسگزاریم. می کنفرانس فعال نیک میرم برای آینده افغانستان، مشروط بر این که افغانستان در دراز مدت بتانه برای همچه کنفرانس ها ظرفیت سازی کنه. پاندل کې ډیرای پر دی وردی چې د سیاسي ژوند یو ودونه ونده د افغانستان دولت لپاره ډیر اهمیت لري او کېدای شي د افغانستان موخه چې د سیمه ایز ترانزیتي اقتصادي څلور باندې بدلیدل لښونی کړي. امریکا له پاکستان سره د مرستې لپاره اړونه کړي. د امریکا د دفاع وزیر لیون پنټا وایي پاکستان باید په خاطر ترهګری سره د مبارزې برخه کې عمل وکړي. په همدې حال کې نوموړي ویلي دي چې د پاکستان په خاوره کې د ناټو د تدارکاتي لارې تړل کېدل $100 میلیون د امریکا د جګړهییزو الوتکو لګښت زیات کړی دی. په همدې حال کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي د دغې لارې د پرانیستو لپاره د اسلام آباد او واشنګټن د خبرو ماته د پاکستان له لورې د زیاتې خاکپولۍ ټاکل نه دي، بلکې په دې موضوع کې نورې مسلې هم شاملې دي. د امریکا دفاع وزیر لیون پنټا چې د امریکا د مشرانو جرګې د بودجې په کمیټه کې یې خبرې کولې، ویلي چې له پاکستان سره د امریکا مرستې باید د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د هغې هېواد پر هر څو مشروطې شي. زه د دغو مرستو د بندولو په برخه کې ډېر احتیاط کوم. هغه څه چې زه یې وړاندیز کوم د داسې شرایطو لګول دي چې تمه لرو پاکستان یې ترسره کړي. په همدې حال کې نوموړي ویلي چې د پاکستان لارې د ناټو لپاره د لارې بندېدل به په افغانستان کې د امریکا د جګړې لګښتونه په میاشت کې $100 میلیونه زیات کړي. لګښتونه ډېر زیاتېږي ځکه چې موږ د شمال لارې د خپلو ځواکونو د وتلو او د سنبالولو په برخه کې کار اخلو. د دغو لګښتونو زیاتوالی په میاشت کې $100 میلیونه ته رسېږي چې لامل یې د پاکستان د لارې بندېدل دي. د پاکستان او امریکا ترمنځ اړیکې د ناټو د هوایي برید په پایله کې د څلي رشتو پاکستاني سرتیرو له وژل کېدو وروسته ترنګل شوي دي، خو پاکستاني چارواکو لخوا د ناټو لپاره د لارې نه پرانیستل دغه ترنګلتیاوې نورې هم زیاتې کړې دي. په همدې حال کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د دغې موضوع سربیره نور مسایل هم شته چې باید د واشنګټن او اسلام آباد ترمنځ هوار شي. پاکستان دمګړی د خاک پولې د بی د ټاکلو پاړه بحث نه کوي، نو له دې عمله د بی د ټاکلو پاړه خبرې بې ځای دي او باید ډیر ژر د خلکو له ذهنونو لرې شي. امریکایان پوهیږي چې د دغې لارې د پرانیستو لپاره زموږ اړتیا څه ده، نو له دې عمله د دغې لارې پرانیستل د اړتیا پوره کولو ته اړتیا لري چې امریکایان په دې پوهیږي. دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې له دې وړاندې لیون پنټا له کابل څخه د لیدنې پر مهال خبرداری ورکړی و چې له ترهګرو څخه د ملاتړ په برخه کې د امریکا زغم پای ته رسېدلی. د 15 آسیایي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه په کابل کې د امن فضا کې پای ته ورسېده. د کابل پولیس مشرې وایي د دولت د وسلوالو مخالفینو ځینې ګواښونه شتون لرل، خو د امنیتي ګواښونو د خود امنیتي ځواکونو د هڅو له امله دغه ځواکونه له منځه تللي دي او په کابل ښار کې هیڅ پیښه ونه شوه. په همدې حال کې یو شمېر کابل ښاریان هم له امنیتي تدبیرونو څخه چې د کورنیو چارو وزارت له لورې نیول شوي دي خوښي څرګندوي. د آسیا د زړونو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه د کابل له کنفرانس وروسته مهمه غونډه ده چې د کابل ښار یې د تیرو دوو کلونو په ترڅ کې د جوړولو شاهد و. دا د بهرنیو چارو وزارت سړک دی، هغه سړک چې د آسیا د زړونو غونډې ته منتهی شوی ده او پکې د آسیایي هیوادونو خارجه وزیران ګډون لري. د کابل امنیه قماندانې وایي چې له تېرې یوې میاشتې راهیسې امنیتي ادارو د آسیا د زړونو هیوادونو د غونډې د جوړولو لپاره چمتووالی نیولی و او د کابل ښار په ګډون په ټولو لویو لارو کې ټینګ امنیتي تدابیر نیول شوي. ځینې تعدیدات وجود لري چې په فضل د خدای او د پولیسو او د اردو د امنیت د ټولو هماهنګۍ په اساس، البته دغه تعدیدات فعلا ګوري چې امنیت انشاءالله په صحه کې تامین ده. په همدې حال کې د پولیسو ځینې قماندانان او سرتیري وایي چې دوی له تېرې یوې اونۍ راهیسې د کابل ښار په ټولو سړو لارو کې ټینګ امنیتي تدابیر نیولي وو. تدابیر امنیتي الحمدلله په تشریح کې مساعي دي، سړي ارګان های امنیتي کشور بسیار خوب تدابیر گرفته شده الحمدلله. ما همینجا با هم مشترکن، همینجا تامین امنیت فضل خدا بسیار خوب بهتر گرفتیم و مردم کدام اذیت آزار نیست. وزارت گرفتیم دیگه، امنیت مردم گرفتیم.
لدی سره سم د کابل ښار اوسیدونکي د امنیتي ځواکونو لخوا د ټینګو امنیتي تدابیرو له نیول کېدو څخه خوښ دي او له کومې پیښې پرته د دا ډول غونډو جوړول یو لاسته راوړنه بولي. مشکل نشته په لاندې هیڅ تکلیف نشته. تدابیر بسیار خوبی شستک. مردم پیاده تا بالا میگردد. امنیت خوب است. بسیار مردم اویای مردم امنیت دولت خوب است. خودزنی نور کابل خاریان بیا د سړکونو د بندیدو له امله شکایت کوي. په یو لار دی نه پریږدي په بله لار تاویږه. مثال 5 قدمه درته 30 قدمه کې 40 قدمه کې خلک ټول پیاده را خوشي. څوک خپل چې موټر لري پیسه دار یا خپل موټر کې ځي راځي او څوک پیاده خوشي. لکه څنګه چې لیدل کېږي دا په کابل کې دویمه نړیواله غونډه ده چې امنیتي ارګانونو وشوی کړی چې د هغه امنیت ټینګ کړي. ظاهر بهند د یک تلویزیون کابل. له تاسو درنو لیدونکو او له خپلو ټولو تخنیکي ملګرو څخه مننه. سر دا نړۍ 15 بجې خاص او بریښنا.